قبرستان سره مشابه دی. کم کور کې چې څوک عبادت نه کوي او تلاوت نه کوي، لکه قبرستان کې چې مړي پراته دي، مړي تلاوت کولی شي؟ نشي کولی. قبرستان والا عمل نشي کولی. نو کم کور کې چې عبادت نه کېږي، عمل دام داسې لکه قبرستان، دا د ژوندو هدیره ده دا کور. او بیا د الله نبی فرمایي فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. شیطان، پیریان، جنات دا هغه کور نه تختی چې په کوم کور کې سورې بقرې څه کېږي؟ تلاوت کېږي. سورې بقرې تلاوت ته کوه، بیا ته ګوره بیا به دا شکایت نه چې پیریان دي او شیطانان دي او جنات دي موږ یې تنګ کړي. د الله نبي موږ ته علاج ښودلی. تلاوت کوئ، سورې بقره خاص کر وایئ. ټوله سورې بقره نشي ویلی، کم از کم د آیت الکرسي خو وایئ کنه روزانه. سورې بقرې عظیم آیت دی، بلکې په ټول قرآن کې د عظیم الشان آیت دی. سید آی القرآن، د قرآن کریم د ټولو آیتونو سردار آیت. دا لمانځه نه بعد وایه آیت الکرسي. چې وده کېږي دا وایه. نبي کریم صلی الله علیه وسلم به خپلې بسترې له چې راغو آیت الکرسي به یې ویله، او داسې ګڼ اذکار دي هغه به یې ویل. آمن الرسول به یې لوسته، د سورې بقرې اخري هغه دوه آیتونه دا به یې لوسته. دا هغه مسنون اعمال دي، دا هغه اسباب دي چې د دې د وجې نه انسان د حوادثو نه، د مصایبو نه بچ کېږي، پریشانو نه بچ کېږي. دا موږ اختیار نه کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابه کرامو ته د دې ډېر ترغیب ورکو، د دې اذکارو تعلیم به ولې د دې ورکو، او د اذکارو اهتمام نبی صلی الله علیه وسلم خپل هم کړی دی، صحابه کرامو ته هم دې ترغیب ورکړی. مشهور حدیث دی د ابو هريره رضی الله عنه، واقع تاسو اورېدلې ده. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم زما ډیوټي ولګوله، د صدقې کجورې وې زما ډیوټي ولګوله چې دې ته به خیال کې چې څوک یې د نه ضایع نه کړي. نو وایي زه ورته ولاړم، څوکیداري مې کوله. په دې کې یو کس راغی او دا کجورې پټولې. نو ما ګرفتار کړ د شپې. ما یې سهار له د نبي صلی الله علیه وسلم ته خیم. هغه راته زاري شروع کړه چې بس غریب یم او بچي مې وږي او تږي دي او ښځه او دا تکلیف دی او خیر دی، پرې مې ده، بیا به نه راځم زه. پرې مې ښوده. سهار له راته نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي شپې خو څه نو؟ ما یې ولې نه چې داسې یو کس راغلی او څه غلا ملا یې کوله، کجورې پټولې، خو ومینې او فریاد مریاد یې وکړو، بس پرې مې ښوده. وایي ښځه خو داسې کار وکړه چې بیدار اوسېږه او بېګاله بیا رانشي چېرته. سړی ګوره بېګاله بیا راځي. بیا بیدار ومه، بیا راغو، بیا مې چې ونیولو غلا یې کوله د کجورو، بیا مې ونیولو، بیا یې راته فریاد شروع چې داسې غریب یم او بېوسه یم او کور کې لوږه ده او تنده ده او خیر دی، پرې مې بیا مې پرېښوده. نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته مې سهار له بیا راپورټ پیش کړه، تپوس وکړه څنګه چلو بېګاله. ما چې بیا هغه سړی راغلی و ځوان، رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل ښځه نو بیا خیال ساته، بیا هم راځي. ګوره په دې کې په درېیمه شپه چې راغو ایمال چې اوس نن خو دې نه پرېږدم، نن خو دې نه پرېږدم، کجوري پټۍ لګې کجورو غلا کې. وایي ده راته ویل چې کار وکړه چې خیر دی، دا د غریبي مې ده. ما چې نه نه، وایي ښه زه تا ته یو فایده در ښیم. هغه هم د ده په کمزورۍ پوهېده، د ابو هريره رضی الله عنه طالب علم یې که نه، طالب علم ته چې زه ته یو نکته در ښیم نو بس بیا دې پرېږدي. ابو هريره رضی الله عنه ته یو نکته درته در ښیم، یو فایده به درته در وښیم، خیر دی پرې مې کړه. وایي څه فایده ده؟ وایي هغه فایده دا ده چې د شپې کله ته خپلې بسترې له راځې که نه، ته آیت الکرسي وایه، سهاره پورې به الله رب العالمین ستا حفاظت کوي د شیطان نه، شیطان ستا خواله نشي راتللی. دا خبره ورته وښودله، بس پرېښودلو. سهار له ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا تپوس یې ته وکړه څنګه چلو بېګا؟ وایي بیا راغلی و ځوان. وایي څه دې ورسره وکړه؟ وایي ما نه پرېښوده، خو یو خبره یې وکړله، بس په هغې مې پرېښوده. وایي څه خبره یې وکړه؟ وایي راته یې دغه شان ته ویلې چې ته کله اوده کېږې او خپلې بسترې له راشي نو ته آیت الکرسي وایه، سهاره پورې به شیطان نه الله رب العالمین ستاسې کې حفاظت کوي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وایي دا چې دله 3 شپې راغی دا په خپله شیطان و، دا خبره یې چېرته کړې دا خبره یې صحیح کړې ده. دا څوک و دا چې راغلی و؟ شیطان. د کجورو په غلا پسې شیطانانو الله کجوري نه خوري ښه که
کجوري مؤمنان خوري او صحابه په شان تسمري د کجورو څوکیداری کوي زمونږ باره کې هم خلک پراپیګنډه کوي دا کجورو والا زمونږ الحمدلله صحابه کجورو والا زمونږ پیغمبر کجورو والا ابو هريره کجورو والا د کجورو حفاظت یې کړی دی کجوري هره خوله خوړلی هم نشي دا وابیان دي کجورو والا دي کجوري چې دي د الله په شیطانان نه خوري دا په مؤمنانو الله خوري نو غرض مې دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل وای دا و دروغجن شیطان دی خدا خبره چې ته کوم کړه خبره څه ده دا خبره رښتیا ده ډېر ته حقیقت ویلې دی چې ماسخوتن کې بسترې له راځي او آیت الکرسي ولولي ساره پورې به الله رب العالمین څه کوي حفاظت به دې کوي شیطان نه به حفاظت کوي دا قرآن کریم د دې اثر دی زما محترم قرآن کریم اثر دغه رنګه که جادو دی نو دا جادو چې دی دا کلمات شیطانیه دي شیطانی کلمات یو ظالم بدبخت یې ووایي زموږ په دې ملکونو کې ډېر خواره دي اشتهارات ورکوي باقاعده کال جادو کا ماهر دا چې اسلامي حکومت یې زوړندی داسې خلک دا خلک به ورک چونکې اسلامي حکومت خو شته دی نه حکمرانان ځان له جاهلان دي په خپله پیر پرسته دي او لغړېږي په دربارونو کې شالونه پرې غوړوي او سجدې لګي دربارونو کې ګیله د چا نه کوي غرض مې دا دی داسې خلک چې دا ګندونه او شیطانت یې په دې امت کې خور کړی دی شرکی کلمات کفری کلمات وایي څوک چې دا جادو کوړې منترې کوي د کې ایمان نه یې ګوره د کې ایمان نه ځکه کوړې منترې او جادو د کفر دی سورې بقره پې دلیل دی وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر دا شیطانی علم دی او د کفر کار دی نو دا شیطانی کلمات د دې د لاسه یو باطل شی دی خو انسان پریشانه کوي امتحان دی جادو د دې اثري خو الله رب العالمین د دې په مقابل کې خپل کتاب را لېږلی الحمدلله یو طرف تر شیطان کلام بل طرف ته د رحمان کلام دی نو د رحمان کلام تر شیطان کلام بیا ټینګېدی شي نشي ټینګېدی ته قرآن سره خپل تعلق جوړ که روزانه تلاوت کوه اذکار کوه د دې اهتمام خاص کر اخري صورتونه دا وایه الحمدلله الله رب العالمین به ستا حفاظت الله به حفاظت خاص کر دا څلور قل نه دي قل یا ایها الکافرون قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس زبردست قله ده د حفاظت دپاره او دا بیا خاص کر په دې کې د اخري دوه معوذتین چې ورته وایي او بیا دا خاص کر دا درې صورتونه سوره اخلاص قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هر شپه دا درې واړه صورتونه ولوسته لاسونه به یې دواړه داسې جوړی کړه او لږې غوندې لاړې به یې ورسره ملګرې کړې داسې به پکې ور دغه کړه او سر نه به یې شروع وکړله کوم ځای پورې به چې لاسونه مبارک رسېدل په بدن باندې به یې دا راښکل 3 ځله دا اعمال موږ نه کوو